د زخرف مبارکه سوره چې د قران عظیم شان درې څلوېښتمه سوره ده په مکی معظمه کې را نازله شوې ده نه هاتیا مبارک آیاتونه لري تلاوت او پښتو ترجمه یې لومړی آیت څخه اورئ بسم الله الرحمن الرحیم د الله په نوم چې ډیر زیات مهربان پورا رحم لرونکی دی حم والكتاب المبين إنا جعلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون حميم قسم ده پترگن كتاب بشك منغا هغا عربي قرآن گرز ولاي ده كي دايشي چه تاسي ورباندي وپو هيگي وإنه في أم الكتاب لدينا لعلي حكيم او دا په حقیقت کې په ام الكتاب یعنی لوح محفوظ کې ثبت دی زمون په وړاندې د لوړې مرتبې خاوند او له حکمت ډک کتاب أفنضرب عنكم الذكر صفحا أن كنتم قوما مسرفين نو آیا موږ له تاسې نه په بېزارېدو سره تاسې ته د نصیحت د دغه درس یعنی قرآن لیږل صرف په دې خاطر پرېږدو چې تاسې له حده تیر شوي خلک یاست وکم ارسلنا من نبی فی الاولین او څومره پیغمبران مو په پخوانیو قومونو کې استولي وو وما یأتیهم نبیین الا کانو به یستهزئون هیڅ کله داسې نه ده شوي چې کوم پیغمبر هغو ته راغلی وي او هغوی په هغه پورې مسخرې نه وي کړي فأهلكنا أشد منهم بطشا ومضى مثل الأولین نو کوم خلق چې له دوی نه ډېر زیات زور وور و موږ هغوی هلاک کړل د مخکنیو قومونو مثالونه تیر شوي دي ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن خلقهن العزيز العليم الذي جعل لكم الأرض مهدا وجعل لكم فيها سبلا لعلكم تهتدون که ته له دوی نه پوښتنه وکړې چې ځمکه او آسمانونه چا پیدا کړي دي نو دوی به پخپله ووایي چې دا همغه برلاسي په هر څه پوه ذات پیدا کړي دي همغه ذات دی چې ستاسې لپاره یې دغه ځمکه زانګو وګرځوله او په دې کې ستاسې لپاره لارې جوړې کړې تر څو چې تاسې د خپل منزل مقصود لاره وموندلی شئ والذي نزل من السماء ماء بقدر فأنشرنا به بلدة ميتا كذلك تخرجون غزات چې په یو خاص اندازه کې له آسمانه اوبه نازلې کړې او د هغو په وسیله مو مړه ځمکه را ژوندۍ کړه په همدې ډول به یوه ورځ تاسې له ځمکې نه یعنې په قیامت کې له قبرونو څخه را وویستل شئ والذی خلق الازواج كلها وجعل لكم من الفلك والانعام ما تركبون لتستووا على ظهوره ثم تذكروا نعمة ربكم إذا استويتم عليه وتقولوا سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون ما غزات چې دغه ټولی جوړې پیدا کړې او ستاسې لپاره یې د بیړیو او څارویو سپرلۍ پیدا کړې تر څو چې تاسې د هغو په شا سپاره شي او کله چې پر هغو کینئ نو د خپل پروردګار احسان یاد کړئ او ووایئ چې پاک دی هغه ذات چې زموږ لپاره یې دغه شیان مسخر کړل که نه موږ تر کنټرول لاندې د هغو د راوستلو وس نه درلود او یوه ورځ د خپل پروردګار خوا ته زموږ ګرځېدل دي وجعلوا له من عباده جزءا إن الإنسان لكفور مبين او دوی ده هغل بندگانو چخد زینی ده هغل جزو گرزول یعنی ویلی ملائکی ده الله لونی دی حقیقت داده چه انسان کارا احسان هیرون که ده
أم اتخذ مما يخلق بنات وأصفاكم بالبنين ایا الله لخپل مخلوق نه د ځان لپاره لونی غوړه کړی او تاسې په زامنو سره سرلوړی کړی واذا بشر احدهم بما ضرب للرحمن مثلا ظل وجهه مسودا وهو كظيم او حال دا د کوم اولاد چې دوی رحمان خدای ته منسوبوي د هغه د زیږیدنې زیری چې کله په خپله له دوی نه یو چا ته ورکول کیږي نو مخې له ډېره غمه تور اوړي اومن ینشا فی الحلیه وهو فی الخصام غیر مبین باید الله په برخه هغه اولاد ورسېدي چې په ګاڼو کې پالنه کیږي او په خبرو او استدلال کې خپله مدعا په پوره ډول ښکاره کولی هم نشي وجعل الملائكة الذين هم عباد الرحمن إناثا أشهدوا خلقهم ستكتب شهادتهم ويسألون دوی ملائکی چې د رحمان خدای خاص بندگان دی خجی و گنلی آیا دوی ده هغو ده جسم ساخت لیدلی ده دوی شاهدی به ولی کل شی او دوی به ده هغه په باب او پختل شی وقالوا لو شاء الرحمن ما عبدناهم ما لهم بذلك من علم ان هم الا يخرصون دوی وای که رحمان خدای غوښتلی چې موږ د هغو عبادت نکړو نو موږ به هیڅکله د هغو عبادت نه وکړای دوی د هغې معاملې پر حقیقت باندې هیڅ نه پوهیږي محض اټکلونه کوي ام آتیناهم کتابا من قبله فهم به مستمسکون آیا موږ له دې نه مخکې دوی ته کوم کتاب ورکړی و چې دوی له ځانه سره د پریښتو د پرستش لپاره د هغو کوم سند ولري بل قالوا انا وجدنا آباءنا على وإنا على آثارهم مهتدون نه بلکې دوی وایي چې موږ خپل پلار نیکه پر یوې کړندلارې یعنې دین باندې موندلی دي د همغو پر قدمونو باندې روان یو وكذلك ما أرسلنا من قبلك في قرية من نذير إلا قال مترفوها إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مقتدون په همدې ډول له تا نه مخکې چې هر کلي ته موږ کوم ویرونکی ولیږه د هغه هوسا شتمنو خلکو همدا وویل چې موږ خپل پلار نیکه پر یوه کړنلاره باندې موندلی دي او موږ د همغوی د قدمونو پیروي کوو قال اولو جئتکم باهدا مما وجدتم علیه آباءکم قالوا انا بما ارسلتم به کافرون هر پیغمبر له هغو نه پوښتنه وکړه آیا تاسې به پر همغې وایرانه ځئ چې پر هغې باندې تاسې خپل پلار نیکه موندلی دي اگر که زه له هغې لارې نه ډېره صحیح لاره تاسې ته در وښیم هغوی ټولو پیغمبرانو ته همدغه ځواب ورکړ چې د کوم دین خوا ته د بلنې لپاره چې تاسې لیږل شوي یی موږ په هغه باندې کافران یو فانتقمنا منهم فانظر كيف كان عاقبة المكذبين په پای کې موږ له هغو نه غچ واخیست وګوره چې د دروغو ګڼونکو عاقبت څه شو وإذ قال إبراهيم لأبيه وقومه إنني براء مما تعبدون إلا الذي فطرني فإنه سيهدين یاد کړه هغه وخت چې ابراهیم خپل پلار او خپل قوم ته ویلي و چې تاسو چې د کوم شیانو بندگی کوئ زما له هغو سره هیڅ اړیکه نشته زما اړیکه یوازې له هغه ذات سره ده چې زه پیدا کړی یم همغه به ما ته لارښوونه وکړي وجعلها كلمة باقية في عقبه لعلهم يرجعون
او ابراهیم هم دغه یوازې د خدای عبادت کلمه له ځان نه وروسته په خپل اولاد کې پرېښودله تر څو چې هغوی د دې لوري ته رجوع وکړي. بل متعت هؤلاء وآباءهم حتى جاءهم الحق ورسول مبين. د دې د پاسه هم چې کله دغو خلکو د نورو په بندګۍ لاس پورې کړ نو ما دوی له منځه یو نه وړل بلکې ما دوی او د دوی پلار نیکه ته دنیاوي متاع ورکړه تر دې پورې چې دوی ته حق دین او څرګند بیانونکی پیغمبر راغی. ولما جاءهم الحق قالوا هذا سحر وإنا به كافرون. خو کله چې دوی ته هغه حق دین راغی نو دوی وویل چې دا خو کوډی دی او موږ د دې له منلو نه انکار کوو. وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم. وإذا القرآن دو خارون للو يسروا ينفر يوشابان دي ولي نازل نكراي شو. أهم يقسمون رحمة ربك نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما يجمعون. أيستعد رب رحمت ويشل دوي كوي د دوی د دنیاوی ژوندانه تیرول وسایل خو موږ د دوی په منځ کې ویشلی دي او د دوی ځینو ته پر ځینو نورو باندې په درجو سره پورته والی موږ ورکړی دی تر څو چې دوی یو بل استخدام کړي. او ستا د رب رحمت له هغې شتمنۍ نه زیات قیمتي دی چې دوی یې راغونډوي. ولولا أن يكون الناس أمة واحدة لجعلنا لمن يكفر بالرحمن لبيوتهم سقفا من فضة ومعارج عليها يظهرون ولبيوتهم أبوابا وسررا عليها يتكئون وزخرفا وإن كل ذلك لما متاع الحياة الدنيا والآخرة عند ربك للمتقين. او کدا نو وای چې ټول خلق به د مال او شتمنۍ په شوق د یوې کړنلارې شي او کفر او فساد خواته به مخ واړوي نو موږ به په رحمان خدای باندې د کافر کیدونکو د کورونو چتونه او د هغوی زینې چې هغوی ورباندې بامونو ته خیژي او د هغوی دروازې او د هغوی تختونه چې هغوی ورباندې تکیې وهونکي کینی ټول د سپینو زرو ګرځولي وو. دا خو محض د دنیاوي ژوندانه متاع ده او آخرت ستا د پروردګار په وړاندې صرف د تقوادارو خلکو لپاره دی. ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين. څوک چې د رحمان خدای له ذکر نه ځان په غفلت کې اچوي موږ پر هغه باندې یو شیطان مسلطو او هغه یې ملګری کیږي. وإنهم ليصدونهم عن السبيل ويحسبون أنهم مهتدون. دا شيطانان دغسې خلق پر سم لار باندې لتلو څخه من کوي او هغوی لزان سره دا گمان کوي چې موږ سم روان یو. حتى إذا جاءنا قال يا ليت بيني وبينك بعد المشرقين فبئس القرين. په پای کې چې کله دغه انسان زموږ حضور ته راشي نو خپل شیطان ته به ووایي کاشکې زما او ستا تر منځه د ختیځ او لویدیځ لرې والی وای تو خو ډیر بد ملګری شوي. ولن ينفعكم اليوم إذ ظلمتم أنكم في العذاب مشتركون. هغه وخت کې به دوی ته وویل شي چې کله چې تاسې ظلم کړی دی نو نن ستاسې لپاره دا خبره هیڅ ګټوره نه ده چې تاسې او ستاسې شیطانان په عذاب کې یو ځای یې. أفأنت تسمع الصم أو تهدي العمي ومن كان في ضلال
مبين. نو آیا اے پیغمبره تی با کانو واوروی یا بڑندو تا و پچرگند گمراهی که غرزیدل و خلکو تا لار وخی؟ فَإِمَّا نَذْهَبَنَّ بِكَ فَإِنَّا مِنْهُمْ مُنْتَقِمُونَ أَوْ نُرِيَنَّكَ الَّذِي وَعَدْنَاهُمْ فَإِنَّا عَلَيْهِمْ مُقْتَدِرُونَ. نو یا بداوی چه تا با منگ دوی لعذاب نم مخ کی وفات کرو نو منگ بل دوی نا پا آخرت کی غچ واخلو او یا دا چه پا تا با منگ او گورو دوی حق عذاب چه دوی سرم وعده کرده نو منگ پر دوی بر لاسیو. فاستمسک باللذی اوحی الیک انک علی صراط مستقیم. تو پا هر حال حقا کتاب تینگونی سا چه دو واحی پا وسیله تا تا لگل شویده پا یقینی دول تو پر سم اللہ ره. و اینهو لذکر لک و لقومک و سوف تسألون. حقیقت داده چه دغه کتاب قرآن ستا لپاره و ستا ده قوم لپاره یو دیر و لوی پنده او دیر جرب لطاسی چخده دو پا باب پختن و کرایشی. وَاسْأَلْ مَنْ أَرْسَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ مِنْ رُسُلِنَا أَجَعَلْنَا مِنْ دُونِ الرَّحْمَنِ آلِهَةً يُعْبَدُونَ. لطانا مخی چه مونگ سمرا پیغمبران لیگلی و لحقو طولو نا پختن وکلا آیا مونگ لرحمن خدای نپرت نور خدایان هم ده خلق و معبودان گرزولی و چه ده حقو بندگی وشی؟ ده از زخرف مبارکه سوره چه ده قرآن عظیم و شان دری چلویختم سوره ده پا مکیه معظمه که را نازله شوه ده نه آتیا مبارک آیاتون لری تلاوت و پختو ترجمه لشپک چلویختم آیات سخه آورهی. ولقد ارسلنا موسی بی آیاتنا الى فرعون و ملئه فقال انی رسول رب العالمین. مون موسی لخپل نخانو سره فرعون او ده هغه د سلطنت اراکینو ته ولیږ او هغه ورغی وی ویل چې زه د عالمیانو د پروردګار پیغمبر یم. فلما جاءهم بآیاتنا اذا هم منها یضحکون. بیا کله چې هغه زموږ نخانې هغو ته وړاندې کړې نو هغوی ورباندې وخندل. وما نريهم من آية إلا هي أكبر من أختها وأخذناهم بالعذاب لعلهم يرجعون. من دیوی لپاس و داس نخانه حقوی تا خودل چه لمخکنین بلازیات لویا و او من حقوی بیا بیا پا عذاب کرا گیر کرد تر تو چه حقوی لخپل چارچلن نراو گرزی. وقالوا يا أيها الساحر ادع لنا ربك بما عهد عندك إننا لمهتدون. فلما كشفنا عنهم العذاب إذا هم ينكثون. ده هر عذاب پا وقت که با حقوی ویل ای کورگرا ده خپل پر وردگار لخواه چی کم منصب در پا برخشه ویده ده حقو پر اساس زمون لپار له غن دعاو کلا مون با ارو مرو پر سم لار برابر شو و تنگ با چه مون لحقون عذاب استکاو حقوی با لخپل خبر نا او اختل. ونادى فرعون في قومه قال يا قوم أليس لي ملك مصر وهذه الأنهار تجري من تحتي أفلا تبصرون. يوورز فرعون دخل قوم په منځ کې په لوړ غږ وویل اے خلکو د مصر پاچاهي زما نه ده او دغه ویالې زما تر ماڼۍ لاندې نه بهیږي آیا تاسو نه وینئ؟ أم أنا خير من هذا الذي هو مهين ولا يكاد يبين. زخيم كدغ سرائي چه زليل و حقير ده و خبلا خبره هم ترغند نشي بيانه ولي. فلولا ألقي عليه أسورة من ذهب أو جاء معه الملائكة مقترنين. کریخیا ویون که دای ولی پر دو باندی ده سرو و زرو بنگری را حکت نشول یا لحقه سر پریختی پای وستا سفترلی را نغلی. فستخفت قومه فأطاعوه
انهم كانوا قوما فاسقين غخ پل قوم سپکو گانو غوی ده هغه اطاعت وکړ په حقیقت کې هو غوی فاسقان خلقو فلما آتتونا انتقلنا منهم فأغرقناهم أجمعين فجعلناهم سلفا ومثلا للآخرين په پای کې چې کله هغوی موږ په غوسه کړو نو موږ له هغو نه غچ واخیست او هغوی مو ټول یو ځای غرق کړل او د وروستیو نسلونو لپاره مو د پخوانیو یوه کیسه او د پند اخیستلو وړ نمونه وګرځول ولما ضرب ابن مريم مثلا اذا قومك منه يصدون وقالوا آلهتنا خير ام هو ما ضربوه لك الا جدلا بل هم قوم خصمون او د عیسی د مریم زوی د مثال وړاندې کولو سره سم ستا د قوم خلکو پر هغه باندې شور زوک جوړ کړ او وی ویل چې زموږ معبودان ښی دي او که هغه دغه مثال هغوی تا ته محض د خبرو اړولو را اړولو لپاره وړاندې کړی دی حقیقت دا دی چې دوی جګړه مار خلک دي ان هو الا عبد انعمنا علیه وجعلناه مثلا لبنی اسرائیل دغه عیسی له دې پرته بل څه نه و یو بنده و چې موږ ورباندې پیرزوینه وکړه او د بني اسرائیلو لپاره مو د خپل قدرت یوه نمونه وګرځاو ولو نشاء لجعلنا منكم ملائکة فی الارض یخلفون که مو غوښتي وای نو له تاسې نه به مو پرښتې پیدا کړې وې چې په ځمکه کې ستاسې جانشینان وای وإنه لعلم للساعة فلا تمترن بها واتبعون هذا صراط مستقيم او هغه یعنی صاف اصل کې د قیامت یو نښانه ده نو تاسو په هغه کې شک مکوئ او زما خبره ومنئ همدغه سم مسیح لار ده ولا يصدنكم الشيطان إنه لكم عدو مبين دا سی دنوی چه شیطان تاسی سمی لاری نواروی چه هغست تاسی خکارا دخمن ده ولما جاء عیسا بالبینات قال قد جئتكم بالحکمة ولأبین لكم بعض الذي تختلفون فيه فاتقوا الله وأطيعون او کله چې سال څرګندو نښانو سره راغلی و نو هغه ویلي وو چې زه تاسې ته له حکمت سره راغلی یم او د دې لپاره راغلی یم چې تاسې ته د دین او هغو خبرو حقیقت ښکاره کړم چې په هغو کې تاسې اختلاف کوي په دې اساس تاسې له الله نه وویریږئ او زما اطاعت وکړئ إن الله هو ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم حقیقت دا دی چې همغه الله زما پروردگار هم دی او ستاسې پروردگار هم تاسې د همغه عبادت وکړئ همدغه سم مسیح لاره ده فاختلف الأحزاب من بينهم فويل للذين ظلموا من عذاب يوم أليم خدا هغل دغی روخان و خون و سرسر دلو پخبل و منزو کی اختلاف کرد نو تباهی ده ده هغو خلق و لپار چه هغوی ظلم کرد دیوی دردناکی و رزی لعذابنا هل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة وهم لا يشعرون فيا دويوس فقط هم دغ شي منتظر دي چه پنا تاپی دول پر دوی قیامت راشي او دوی خبر هم نوی الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين کله چې هغه ورځ راشي نو له تقوادار او خلکو پرته نور ټول دوستان به یو د بل دښمنان شي یا عباد لا خوف علیکم اليوم ولا انتم تحزنون
الذين آمنوا بآياتنا وكانوا مسلمين ادخلوا الجنة أنتم وأزواجكم تحبرون هغه ورځ به هغو خلکو ته چې زمونږ پر آیاتونه ایمان را وړی وو او امر منونکي وو وویل شي چې زما بندګانو نن ستاسو لپاره څه ویره نشته او نه به در باندې څه غم راشي ننوځئ جنت ته تاسې او ستاسې مېرمنې تاسې به خوشحاله کړی شي يطاف عليهم بصحاف من ذهب وأكواب وفيها ما تشتهيه الأنفس وتلذ الأعين وأنتم فيها خالدون ده غوب مخيبة ده سرو زرو گلاسون او جامون گرزول کیگی او هر زر خوخون که او سترگ خوخون که شای با حالت موجود وی دوی ته به وویل شي تاسې به اوس دلته د تل لپاره اوسېږي وتلك الجنة التي اورثتموها بما كنتم تعملون تاسې د دغه جنت وارثان د خپلو هغو کړو له امله ګرځېدلي یی چې په دنیا کې مو کول لكم فيها فاكهة كثيرة منها تأكلون ستاسی لپاره دلته پریمانه ښې غوره میوې شته چې تاسې به یې خورئ ان المجرمین فی عذاب جهنم خالدون لا یفتر عنهم وهم فیه مبلسون پاتې شول مجرمان نو هغوی به د تل لپاره د دوزخ په عذاب کې اخته وي هېڅکله به یې په عذاب کې کموالی نه راوستل کیږي او په هغه کې به هغوی ناهیلې پراته وي وما ظلمناهم ولكن كانوا هم الظالمين پر هغو موږ ظلم نه دی کړی بلکې هغوی خپله پر خپل ځان ظلم وکړ ونادوا يا مالك ليقض علينا ربك قال انكم ماكثون هغوی به غږ وکړي د دوزخ مالکه یعنی خازنه که ستا پروردګار زمونږ کار پای ته ورسوي یعنی د مرګ حکم وکړي نو ښه ده هغه به ځواب ورکړي تاسې به همداسې اوسېږي لقد جئناکم بالحق ولكن اکثرکم للحق کارهون مونږ تاسې ته له حق سره راغلي وو خو له تاسې نه د زیاترو حق بد ایسېد أم أبرموا أمرا فإنا مبرمون آیا دوی د څه اقدام کولو پریکړه کړې ده ښه نو موږ هم بیا د یوې فیصلې صادرونکي یو أم يحسبون أنا لا نسمع سرهم ونجواهم بلى ورسلنا لديهم يكتبون آیا دوی دا ګڼلې ده چې موږ د دوی رازونه او پټې خبرې نه اورو موږ هر څه اورو او زموږ پریښتیې له دوی سره دي د دوی د کړو او خبرو لیکنه کوي قل ان کان للرحمن ولد فانا اول العابدین سبحان رب السماوات والارض رب العرش عما يصفون دوی ته ووایه که په رښتیا سره د رحمان خدای څه اولاد وای نو تر ټولو مخکې عبادت کوونکی به یې زو پاک دی د آسمانونو او ځمکې فرمان روا د عرش څښتن له هغو ټولو خبرو چې دوی یې هغه ته منصوبوي فذرهم یقودوا ویلعبوا حتی یلاقوا یومهم الذی یوعدون خدا دوی په خپل باطل مفکورو کې غرق او په خپل لوبه کې لاله هند پریږده تر دې پورې چې دوی خپل هغه ورځ وګوري چې دوی ترې نه ویرول کیږي وهو الذی فی السماء اله وفی الارض اله وهو الحکیم العلیم همغه ای کې یو په آسمان کې هم خدای دی او په ځمکه کې هم خدای دی او همغه د حکمت څښتن او په هر څه پوه دی
وتبارك الذي له ملك السماوات والأرض وما بينهما وعنده علم الساعة وإليه ترجعون. دیر الوڑا اولوی دای هغ ذات چی ده هغه پو واکی ده زمکی و آسمانونو او هر هغ شی پاچاهی ده چی ده زمکی و آسمان پو منز کی دی او همغه تا ده قیامت ساعت معلوم ده او ده همغه لوری تا تاسی طول ورگرزول کی دون کی ولا یملک الذین یدعون من دونه الشفاعت الا من شهد بالحق وهم يعلمون. لا غبرة چه دوی کم نور بولی وغوی دو کم شفاعت واق نلری مگر دا چه چوک دا علم پر اساس دا حق شاهدی ووی. ولئن سألتهم من خلقهم ليقولن الله فأنا يؤفكون. وقيله يا رب إن هؤلاء قوم لا يؤمنون. او کتل دوی نه پوښتنه وکړي چې دوی چا پیدا کړي دي نو دوی به پخپله ووایي چې الله نو له کوم لوري دوی غولول کیږي قسم دی د پیغمبر په دې قول چې ای ربا دا هغه خلق دي چې نه مني. فاصفح عنهم وقل سلام فسوف يعلمون. خنو ای پیغمبره دوی تا عفو وکړه او وایه چې سلام ده تاسو ته ډیر ژر به دوی ته معلومه شي.